شعر چې ما ته په کمره کې نه ویلي الله بران که زموږ په دې وجه که خور دا اوس مو د ژوند تېرېږي مرګ د سترګو په پرده کې پټ دی په دې خاطر مې د ژوند تېرېږي مرګ د سترګو په پرده کې پټ دی په دې خاطر مې د سینې درد په سینې کې پټ دی د ذهن شعر دا هیلاک الله بران وکړي زموږ په دې وجه که خور بلا داسې شروع کړه بله سم یې وایه سم یم دا کتابچه پکښې معلومېږي یعنې چې کتابچه پکښې معلومېږي دا مې ښه کار دی هغه شعر ووایمه دا هلته په مشاعره کښې مې ووایه چې ځان ملامت یم ښه سم یې مکمله وه دا نو قصيد انما خیر ماما ته حوصله وکړه هر چاته دې ارزښت ورکوئ ځانه ملامت یې ایمانه ملامت یې او وجدانه ملامت یې د یار د پاتېدو به ته ګوره دغه ووایمه هر چاته دې ارزښت ورکوئ ځانه ملامت یې ایمانه ملامت یې او وجدانه ملامت یې د یار د پاتېدو مه کوه تا ته مې وې سترګې د یار د پاتېدو مه کوه تا ته مې وې سترګې په داسې ورځ هم ونه سوې بارانه ملامت یې او چې دومره بار ته وړی نه سې په ده یې ولې وړې حیوانه ته صحیح یې او انسانه ملامت یې چې دومره بار ته وړی نه سې په ده یې ولې وړې حیوانه ته صحیح یې او انسانه ملامت یې په داسې لوی تاریخ کې بیا هم شاته پاته دی د دې هېواد په غېږ کې پروت افغانه ملامت یې په داسې لوی تاریخ کې بیا هم شاته پاته دی د دې هېواد په غېږ کې پروت افغانه ملامت یې برګ برګ دې راکتله او پر ځان دې زه مین کړم دا ومنه په ما باندې جانانه ملامت یې سم یې ووایه ښه بل ته ودرېږه چې ما او تا نه یې ویلې وه دا رقم خو نه ستړی کېږي پوره شعر ووایم که لنډ صوبې نو پوره شعر به کتابچې سو ووایم کتابچه پکښې معلومېږي کتابچه راپور که پروانه کې معلومه دي یا نه معلوموم دا برابر کار دی هغه چې دی نو شوخ وایم که دغه شوخ وایم که دغه شوخ وایم که دغه د جهالت تور تیارې وي ته مې نه پېژندې دا ووایم دا خو لنډ دی د جهالت تورې تیارې وې ته مې نه پېژندې ژوند له ما سره پیسې وې ته مې نه پېژندې او زما په سترګو باندې څه څه ویلې ونی تر هر چا ته راته نږدې وې ته مې نه پېژندې ډېره موده وروسته مې ولیدې بخښنه غواړم ډېره موده وروسته مې ولیدې بخښنه غواړم تللی زما له حافظې وې ته مې نه پېژندې او ستا خپل دربار و ته دا بیت وګورم دا ما تا ته کوم شعر وکړې دا خو یې بېګا ذهنه بېګا ذهنه د رڼا مشاعره خپره ده عجبه دا ده ته پکښې ژر کوه بل درته وایم اوس مې پیدا کوي باندې نه پوهېږي عجبه نه ده ښه نږدې راشي او بېرته ولاړ شي دا لیونۍ تر دروازې راشي او بېرته ولاړ شي د یار غمو په سر اخیستی دی که څه کیسه ده د یار غمو په سر اخیستی دی که څه کیسه ده هغه سړی تر میکدې راشي او بېرته ولاړ شي ښکاري لا هم په ما مین دی زه یې نه یم هېر ښکاري لا هم په ما مین دی زه یې نه یم هېر جانان زما تر هدیرې راشي او بېرته ولاړ شي
خدای د دغه کلي خان ته څه انصاف وښایه. خدایه فقیر یې تر حجرې راسي او بیرته ولاړ سي. دغونه بس دغه بیتونه اوس به بل غزل ووایم. وده شوق وایم زړه دې زړه ته رانږدې که ګناهکار یې دا وایم زما لرې اندېښنه ګناهکار دا وه وده یا غش خو زما سره ښه غزلونه شته خو دا دی چې ستا مه دا ژوند تېرېږي مرګ د سترګو په پرده کې پټ دی. په دې خاطر مې د سینې درد په سینه کې پټ دی. الله باران وکړه زموږ په دې بېوزله کهول زموږ د خېټو رزق ستا په بارانه کې پټ دی. الله باران وکړه زموږ په دې بېوزله کهول زموږ د خېټو رزق ستا په بارانه کې پټ دی. د یار غمونه دي هم ژاړم هم خاندم په ځان د یار د غم خوند مې د یار په بېلتانه کې پټ دی. او بیت پکښې دی خان او غریب لور په 1 ملیون روپو پلوري عجب رواج په سر خوړلي پښتانه کې پټ دی. خان او غریب لور په 1 ملیون روپو پلوري عجب رواج په سر خوړلي پښتانه کې پټ دی. د ذهین شعر د ذهین زړه سره تعلق نه لري د ذهین شعر خو د ذهین په ګریوانه کې پټ دی. ډېره مننه. دا لا درته وایم 4 بیته دي سیده. زما د شعر موضوع اکثر په ښایستو جوړه ده. دا کمزوري مې په هنر کې له مودو جوړه ده. دنیا چې ورانه ده نو هم په پښتنو ورانه ده. دنیا چې جوړه ده نو هم په پښتنو جوړه ده. دنیا چې ورانه ده نو هم په پښتنو ورانه ده. دنیا چې جوړه ده نو هم په پښتنو جوړه ده. خواره واره باڼه دې زړونو ته ټکان ورکوي. ګلابي کرښه دې په سپینو اننګو جوړه ده. او موږ د غربي نړۍ قانون تطبیقولی نسو. زموږ زندګي زموږ پر خپلو رواجو جوړه ده. ذهین زما وستا یاري به وي نیمګړې ولي. ذهین زما وستا یاري په تلو راتلو جوړه ده. دا نو اوس بیت تو خدای چې یاد او د خپل حسن په جال کې دې نیولي صاحب دا خو مې درته ویلي دي. داسې بیتونه دا مې هم درته ویلي زما یو خبره واره ټبرجین دا مې هم درته ویلي دي. خانان دا مې هم درته ویلي دي. دا خو منې که درته ویلي د یو درست محفل یاران هسې زاړه سول. ځینې شاعران هسې زاړه سول. د درملو راکړه ورکړه یا عادت ده بلاولي ډاکټران هسې زاړه سول. بیت پکښې دی موریدان یې د شیطان په رسۍ ټینګ دي. د عصري نړۍ پیران هسې زاړه سول. اوس د خپل هیواد اوس د خپل ملک په خوږو اوبو اوبېږي. چا ویل چې طالبان هسې زاړه سول. نه مین سول نه یې څوک پر ځان مین کړل. د ذهین انډیوالان هسې زاړه سول. ډېره مننه. الله نو بس ته څونه دغه سوله څونه ډېر سوله